پنجشنبه سهار د ننګرهار مرکزي ښار جلال آباد کې چاودنه شوې ده. سرچینه وايي چاودنه د لومړۍ ناحیې اړوند افغان ترک لیسې ته څیرمه د ملي امنیت په موټر شوې ده. د ننګرهار ولایت مقام د رسنیو دفتر وايي په چاودنه کې د ملي امنیت یو سرتېری ټپي شوی دی. چاودنه د سړک غاړې ماین له امله رامنځته شوې. د دلته دوکاندار یم دا دوکانداري مې برابروله دی چې دا خو مچو میګو غوندې ګاډي روان دي نو ما خپل مال سمولو لګیا وم او یو رب وشولم بس خو مونږ ناس وو که نه مونږ ناس وو نو دی چې بیا په هغه باندې نه شو خو دغه رینجر هغه شوی دی او دریشکه دغه شوی دی خو د هره خوا نه خیر کړلو. څومره زخمیان تا ولیدل؟ یاره زخمي یو زخمي وو نور مې څوک ونه نور راټول الله خیر کړلو بس او نور. دوهمه چاودنه د جلال آباد ښار کابل اډې سیمه کې شوې. د ننګرهار امنیه قمانداني ویان فرید خان وایي د جلال آباد ښار اړوند کابل اډې سیمه کې د سړک غاړې ماین چاودنه کړې چې له امله یې څلور ملکي وګړي ټپیان شوي دي. تر اوسه د دې چاودنو مسؤلیت کومې وسلوالې ډلې نه دی منلی. د کابل پولیس وایي چې د ښار په شمالي څنډه کې د ماین د چاودنې له امله د یوې ښځې په ګډون څلور کسه وژل شوي او نه نور ټپیان شوي دي. د کابل د امنیه قمانداني ویان فردوس فرامرز رسنیو ته ویلي چې پیښه سهار کابو اووه نیمې بجې د کابل ښار په ولسمه ناحیه کې د خیرخانې کوتل په عمومي سړک باندې رامنځته شوې ده. ښاغلي فرامرز وویل چې د چاودنې ټول قربانیان ملکي وګړي دي او ښایي په شمیر کې بدلون راشي. په دې چاودنه کې یو کاسته ډول موټر په نښه شوی دی. ځینې سرچینو ویلي چې چاودنه د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ وزارت د مامورینو د حملې په موټر شوې ده. خو د کابل پولیسو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. په روانه اونۍ کې دا دویم ځل دی چې د مخابراتو وزارت د مامورینو د حملې په موټر د ماین چاودنه کیږي. د دوشنبې په ورځ هم دغه وزارت اړوند کاستر موټر باندې د کابل په دانېباغ سیمه کې د ماین چاودنه وشوه چې پکې څلور تنه وژل شوي او پنځلس نور ټپیان شول. د دغو بریدونو مسؤلیت تر اوسه چا نه دی منلی. میدان وردګو کې د هلیکوپټرې غورځېدلو له امله د پیلوټ په ګډون نه سرتېری پکې وژل شوي دي. د افغانستان دفاع وزارت وایي چې تېره شپه د میدان وردګو ولایت په بهسود ولسوالۍ کې د افغان پوځ د هوایي ځواک ولسمه ډوله هلیکوپټر لوېدلې ده. د میدان وردګو والي عبدالرحمن طارق وایي په دې پیښه کې د افغان پوځ نه منصوبین وژل شوي دي. د نوموړي په وینا وژل شوي کسانو کې څلور پیلوټان او د پوځ پنځه منصوبین شامل دي. تر اوسه دغه هلیکوپټر د لوېدو له امله څرګند شوی نه دی، خو د میدان وردګ والي ویلي چې په څېړنې پیل شوي دي. په همدې حال کې د میدان وردګو د ولایتي شورا غړي شریف الله هوتک ویلي چې چورلکه د علیپور وسلوالو نسکوره کړې ده، خو دفاع وزارت یې په اړه د پلټنو خبره کوي. د بده مرغه تېره شپه د میدان وردګ ولایت د بهسودو په لومړۍ برخې ولسوالۍ کې د ملي دفاع وزارت یوې هلیکوپټرې سقوط کړې دي. د دغې پیښې په نتیجه کې نه تنه شهیدان دي چې د پیښې د څرنګوالي لپاره څېړنې دوام لري. کله چې څېړنې نتیجه معلومه سي بیا به انشاءالله د جزئیاتو په اړه نور هم معلومات ورکړو. د افغانستان د خبریالانو مرکز په روان کال کې د وژل شویو خبریالانو او د رسنیو د کارکوونکو په شمیر کې د زیاتوالي په اړه اندېښنه څرګنده کړې او ویلي دي چې اکثریت د هدفي حملو له امله دي. دوی په خپل کلنی راپور کې ویلي په 1999 کال کې په افغانستان کې لږ تر لږه 11 خبریالان او د رسنیو کارمندان د هدفي وژنو په پایله کې وژل شوي دي. دوی همداراز په دې مراسمو کې د کال یو شمېر غوره خبریالانو ته د غوره خبریال جایزې هم ورکړې. راپور ښایي چې په 1999 کال کې د خبریالان او رسنۍ کارمندانو پر وړاندې د ټولو پیښو شمیر 114 دی چې په شمول د مړینې، ټپي کېدو او د فزیکي تاوتریخوالي ډېرې قضیې د سپکاوي او ذلت، ګواښونو او فشار راوړلو دي چې د 1999 کال په پرتله دوه کمې دي، خو د قربانیانو شمیر ته په کتو ډېرې او د اندېښنې وړ دي. شمار قربانیان جامعه رسانه‌ای در افغانستان در سال 1399 در مقایسه با سال 1398 که 5 تن بود نه تنها به لحاظ آماری بلکه به شکل قابل ملاحظه افزایش یافته، به 11 تن رسیده که بیشتر افراد در به شکل انفرادی هدف قرار گرفتند. در 12 ماه گذشته 4 گزارشگر، 2 مجری برنامه، 3 کارمند بخش دوبله، 1 کارمند تکنیک و 1 کارمند بخش نقل انتقال یا راننده دفتر رسانه‌ای در افغانستان جان خود از دست دادند که بیشتر افراد همونطور که پیشتر گفتیم بر اثر حملات تروریستی و بوده به شکل هدفمند هدف قرار گرفتند.